برادران اسلام خوگو عزتمند و مشران و کشران و امزول و طول تو پشرکبان السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سنگا چیزا ہوں مشر محترم زمانہ محققم بیانو کا غیب اخبال بیان کے دا خبر اوکرل چمونگ طول پدغا نیت باندی را غلی چی مشران حضرات پر ازی اون با دا غوی بیانو نا اور پدغا نیت باندی مونگ را روان شیو پدی نیت باندی نیو را غلی چی مونگ سویو پدا مولانا سیب سید الامین انور سیب دا غوی وینا وچی اسو خبریو که خیر دی اللہ پاک دے صحیح وینا توفیق تاسلا دا اور دلو اور پشری کا باندھ بیا دا عمل کو توفیق راکی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دا قیامت دو رضی پبارکی لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس چکل دا قیامت ورشی نو حیث یو انسان با دا خپل زینا قدم وانلی پا خپل زی باندی با ولاری ترسو پوری چی دا هر انسان نا دا یو پینزو تپوسونو جوابونا اونشی پینزو تپوسا او دا غی جواب با اللہ منگو تاسو نغواری پا غا پینزو که یو ارون بنی عن عمره فی ما افنا بندہ عمر میں در کڑے ہو جن میں در کڑے ہو تو دا خپل جن دے پسکے تیر کر تو دا جن دیر لوی قیمتی چیز دے دا با پیسو باندھنے چی بندہ پیسے ورکی او مال دون جن راکا زما یو رس سیوا کا یو افتہ سیوا کا یو میاش یو کال سیوا کا نا دا دا اللہ دا طرف نے یو ورکڑا چالا کم ہو چالا زیاد دا یو تقدیری لکھتے کہ عمر پا مال و دولت پی نو دے سرمایہ دار و خلقو بی وزان لپا بیا باندے غشتلی وزان لپی عمر سیوا کولے عمر سیوا کی گی نو دار چاہ دا پارا کل نفس ذائقت الموت دا ہر چاہ دا پارا یو وقت مقرر دے بس او اس یو قسم پا دے دنیا کی باقی پا دے کی دن کی نشتا لیلوی خلق تیر شوی دے پیغمبران حضرات تیر شوی دے پری دنیا کے جن تیر کڑی اخیرت تتلی دے آگا پا دنیا کے سب باقی پاتی کی دن کے وی نو دا چا دا مخش دا دنیا پیدا دا محبوب علیہ السلام و السلام آگا با ہمیشہ پری دنیا کے وی لو کانت دنیا تا دوم لی وحد لکان رسول اللہ فی مخلدہ کہ پڑی دنیا کے سوک ہمیشہ دا پارا باقی پاتی کی دن کے وی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با ہمیشہ ہمیشہ پڑی دنیا کے وی چونکہ دا دنیا دا ہمیشہ جن زین دے بلکہ دا یو امتحان گا دے نن عملی میدان دے اینکا اليوم فی دار العمل ولا حساب وانتا غدن فی دار الحساب ولا عمل نن منگو تاسو عملی میدان کی ولاڑیو ار سڑی خپل کردار کئی ادا کئی پیرڈا خلی او بیا بزی او دا غی نفس دا قیامت پورد بیا دا دے عمل دا دنیا دا دے جن نتیجہ منگو تاسو تا اللہ پاک او رئی نن عملی میدان دی حساب کتاب نشتا او چکل دوستر گے پٹی شلی اخو آخرت را روان دے بیا حساب شتا عمل نشتا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی الناس نیام اذا ماتو انتبه خلق دا غفلت پا خوب باندی او دادے چی کلا دو سرگی پڑی شی بیا با دا حقیقت سرگی کولو شی چی دا خصو بل سو دا جن سنگا تیر شو نو دا دی عمر بارکی با اللہ پاک دا قیامت پورس دا هر یونا تا پوز که چی دا عمر می در کری دا عمر دی پسکی تیر که نیا خدا خبر معلوم شو لچی دا عمر قیمتی دی زکی اللہ تا پوز که او بلت دا خبر معلوم شلا چی دا عمر دا اللہ دا طرفنا یو امانت دے انسان سرا ذکر چی مالک دا خپل امانت سیز تپوس کئی نو ذکر اللہ پاک دا قیامت پورد دا انسان دا عمر بارک تپوس کئی
نو دا عمر به بنده په خپل مخ سر تیری نه چې څنګه میړه غواړي هغه رنګ به تیروما. نه الله موږ تاسو له اختیار راکړی، مرضی به د الله وي، خوښه به د الله وي. چې الله څنګه قانون را لېږلی د قرآن د حدیث په شکل کې، قرآن مجید مکمل ضابط حیات دی، د ژوند د تیرولو مکمل نظام په قرآن کې موجود دی. بیا احادیث مبارکه د نبی علیه الصلاة والسلام د قرآن مجید تشریح د وضاحت دی. نو مکمل ضابط حیات د ژوند د تیرولو یو آئین یو دستور الله پاک د انسان لرا لېږلی دی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، الله فرمایي ما دا انسانان او پیریان دا د عبادت د پاره پیدا کړی دی. دی به زما عبادت کی ما به یو ګڼي. نو دا خپل ژوند به بنده په خپل اختیار سره د الله د مرضی مطابق تیری، دا کس بیا کامیاب دی. او که دا انسان په خپل اختیار سره په خپل مرضی سره ژوند تیری د الله د مرضی مطابق نه، نو دا انسان بیا ناکامه دی آخرت کې. نو د قیامت پر لومبنی تپوس د دې عمر باره کې الله کوي چې دا عمر به در کړی دا دې پسه کې تیر کړو. دیو نمبر الله پاک چې تپوس کوي عن شبابه فیما ابلا، بنده ځواني به در کړی وا، دا ځواني دې پسه کې زړه کړی ده. نو دا ځواني قیمتي سیز دی، الله پاک دې انسان له ورکړی. نو دا ځواني به دا بنده د الله د حکمونو مطابق دا به زړی، داسې نه چې جوانی دیوانی، چې به ځواني دیوانګي ده چې څنګه بنده ځواني تیری تیری به نه. اصل عمر او اصل جن دا خو د ځوانۍ دی. د ماشومان جن داسې تیر شي او بیا د ځوانۍ نه بعد بوډاوالی داسې تیریږي، خو کمزوري بیا شروع شي. نو اصل جن دا جن د ځوانۍ دی، او اصل عبادت عبادت د ځوانۍ دی. الله پاک دې موږ له د خپل عبادت توفیق راکړي. در جوانی توبه کردن شی وای پیغمبریس، وخت پیر گرگ ظالم می شود پرهیزگار. د فارسی شاعر وای در جوانی توبه کردن شی وای پیغمبریس، پزوانه که الله الله کول، عبادت کول، د الله ذکر کول، دا شی وای پیغمبری طریقه، پیغمبری طریقه ده. وخت پیر گرگ ظالم می شود پرهیزگار، او د ځوانۍ نه اخوا عمر د بوډاوالي د کمزوری عمر، چې په دغه عمر کې خو بیا زمریم کمزوری شي بیا ښکار نشي کولی، یو غار کې بیا پروت دی. نو اصل عبادت دا د ځوانۍ دی، چې بنده په خپله ځوانۍ کې د الله جل شانو عبادت وکړي. او حدیث پاک مفهوم دی، کم یو بنده چې په خپله ځوانۍ کې د الله جل شانو عبادتونه کړي او بیا دی سوخ بعد داسې عمر ته ورسیږي چې عبادت دی د ځوانۍ والا اوس کولی نشي، نو الله دونه غیرتی ذات دی چې پرشتو ته حکم وکړي چې زما دې بنده په ځوانۍ کې زما عبادت کړي، اوس کمزور دی نشي کولی، اوس هم د عبادت هغه سلسله جاری ساتي، ثوابونه ورله لیکي. دا الله دونه غیرتی ذات دی. و دا ځواني به بنده په خپل مخ سر باندې زړی نه، دې کې به ډېر احتیاط کوي د الله د حکمونو مطابق. دی وخت د الله څه امر دی. درې نمبر تپوس چې الله پاک د قیامت په ورځ کوي عن ماله من اين اکتسبا، بنده دا مال او دولت یې ګټلې دارې د کوم ځای نه ګټلې، د حلال او د حرام او تمیز دی نه دی کړی، فرق دی نه دی کړی، ګټلې دی. په دنیا کې چې بنده کوم ملازمت کوي، نوکری کوي، مزدوري کوي، روزګار کوي، کاروبار کوي، په دې فرق به کوي چې دا روزګار، دا ملازمت او دا اغیستل خرڅول معاملات دا زما څنګه دي. هسې نه چې بنده پیسې ګټي او د حرامو پیسه جیب ته راځي، کور ته راځي، اوړه د حرامو راځي. د قیامت په ورځ باندې الله پاک د هر انسان نه د دې مال او دولت د ګټلو تپوس به کوي. بنده به دا نه وایي چې بس پیسې دي ګټم بنو، نه. زمونږ دا شریعت دا دین څلور حصې دی. یو حصہ حقوق الله دی، دا عبادات چې څه ته وایي، منځ، روژه، زکات، حج، صدقات، دا د دین یک بټه چار څلورمه حصه ده.
زمو د عام خلکو ټول نظر او فوکس په دې مانځل کې د مون ټول دین او شریعت نه دا عبادت صرف د ټول دین 1/4 سلورمه حصہ باقی درې سي 3/4 دا حقوق العباد دی معاملات دی معاشرتی نظام دا غرنگ کاروبار روزگار معاملات دا ټیکول غواړي ځکه د سپاک رازی نبی علیہ السلام فرمای کما یوان وړه چې د حرام او ګیړه ته لاړ شي دا دغه بنده سلویش به ورځ عبادت نه قبلی و دا خو یو بنده یوان وړه نه ټول عمر په حرام کارای کې لګیا دی نو دعا به څه قبول شي ادعا مخ العباده چې دعا بیا د عبادت مغز یا بس قبول شي یو بنده بلا سنو چت کړی دا الله نه بسوال او زاری کوي یا الله دامیو کې دا سوال می قبول کې دا حاجت می پوره کې خدا خو خوراک به حرامي اسکاک به حرامي استوګه به حرامي معاملات به د حرامو کې دعا به څنګه قبول شي په قیامت ورځ باندې به الله پاک د دې مال او دولت چې دا د په کومه طریقه ګټلې دي تپوس په باقاعده کېږي وي کومه کپړه چې بندوالي او یو روپۍ پکې د حرام وي دغه کپړه چې په دې بدن باندې پرته وي د دوی یو عبادت هم نه قبلېږي نو د حرام کاری نه بنده ځان ساتي باقاعده ګوري به دا روزګار زما څنګه دی دا لین دین معاملات اخیستل خرڅول سودي معاملات دین او بنده ځان ساتي سود خو ډېر لوی جرم دی دونه لوی جرم دی چې دا پلسی شپه د شعبان معظم راشي ویدي سود خور ته الله پاک بخنه نه کوي الله پاک هر انسان بخي د پلسی په شپه باندې خو ما سیوا د یو څو بدبختو نه یو بدبخته پکې دا سود خور هم دی دو کسانو ته الله پاک د جنگ اعلان کړی یو په قرآن سره ثابته مسله ده او بل په حدیث قدسی سره ثابته مسله ده کمه چې قرآن مجید سره ثابته مسله ده چې الله طرف نه ورته اعلان جنگ دی اسود خور دی فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله که د سود نه توبه نه وباسئ نو الله فرمایي زما او زما د حبیب جنگ ته تیار شه دا نه مقابله سود کولی شي ډېر لوی جرم دی او سخته ګناه ده د سود یوه روپۍ د شپږ دېر جناګانو نه سخته ګناه ده الله دې موږ ټول محفوظ او بچ ساتي او څوک چې پکې اخته دي الله دې هغوی ته د توبې کولو توفیق ورکړي په دغه شپه باندې سودخور دې بدبخته ته الله پاک بخنه نه کوي یو پکې مشرک دی کافر دی هغه معلومه خبره ده جادوګر دی کاهن دی نجومي دی دې ظالمانو ته الله پاک په دغه شپه باندې بخنه نه کوي کم کس چې شرابي دی د شرابو عادي دی توبه نه وباسي قیمتي شپه ده د الله د رحمت نه په دغه شپه باندې الله پاک بخشش مغفرت کوي دغه بد قسمت انسان ته نه محروم دی هغه کس چې د مور او پلار نافرمانی عاق الوالدین د مور او پلار څوک چې خفه کوي الله پاک دغه عاق الوالدین اولاد ته بخنه نه کوي څوک چې مور او پلار لري ژوندي وي ډېر قدر عزت او احترام دی کوي لکه د مور او پلار مخ ته کتل وي دا عبادت دی د چا چې مور او پلار وي په نظر د شفقت ورته وګوري د مینې په نظر ورته وګوري د یو حج قبول شوي اجر او ثواب الله پاک ورکوي یو صحابي ته پوښتنه کوي یو بنده د ورځې سل کرته ګوري وي څونه چې ګوري سل کرته د الله په خزانو کې کمی نه راځي هغه هم اجونو اجر او ثواب به الله پاک دې بنده ته ورکړي د مور او پلار د چا ژوندي وي بالکل ډېر عزت او احترام دې کوي د مور او پلار مخ ته کتل عبادت دی ډېر لوی اجر او ثواب پې الله پاک دې بنده ته ورکوي د مور او پلار دعا قبلېږي د چا چې څه مشکل وي مور او پلار ته دې ما ته دعا وکړه هغوی د زړه د اخلاص اولاد ته بچو ته دعا کوي د مور او پلار دعاګانې قبلېږي یو څو څیزونه دی چې هغې ته تش کتلو باندې الله پاک اجر او ثواب ورکوي عبادت الله پاک شمیري یو د مور او پلار مخ ته کتل اول د عالم مخ ته کتل ودام عبادت دی صرف قتل ورتا اکرم العلماء فانهم ورثه الانبیاء تاسو د عالمانو اکرام او عزت کوي ځکه دا د پیغمبرانو وارثان دي من زار العلماء فقد زار الانبیاء چا چې د عالمانو زیارت وکړ ملاقات وکړ دا سده لکه د وخت پیغمبر ملاقات یې وکړ او د عالم مخ ته کتل ودام عبادت دی
Oh Allah Ta'ala ila Ibrahim, Ibrahim. Ana alim, uhib kull alim. Allah Pak Ibrahim alayhi salatu wa salam tawahi ukrala. Che Ibrahim Khalilullah. Za alimim, oh da har alim sara zamamina muhabbat te. Nusud khor kasta da lara tarapna ilan jang de. Oh kama masala che pahadisi khusi sara sabita da. چدا اللہ طرف نورت اعلان جنگ دے من عادا لیوالین فقط آدان تو بالحرب سوک چی زمان دوستان خفکی دشمنی ورسر ساتی لی اللہ فرما چی زمان طرف نورسر اعلان جنگ دے دا علمان طالبان حافظان ویدا دا اللہ دوستان دے نبی سلام فرمائے سوک چی تدبیر سر دوستی ساتی دے دا اللہ سر دوستی من محبت کی او سوک چی تدبیر سر دشمنی کی ویدی دا اللہ سر دشمنی کی داڑی را سخت جرم دیو بیا گناہ را سوک چی دا علمان سر بغض حسد ساتی و دا علم سر من محبت دا دا اللہ سر من محبت دی بندہ با دا کم روزگار چی کئی چی سندہ دا دا تگی وی دا دا حرام کاری وی دا دا جواری وی او دا دا صدخوری وی او دا پیلسی پشپ باندی یا بل بدبخت انسان دی اللہ غتم بخنہ نکی چی سوک خپل ولی کٹ کئی سوک دخپل خپلوان سرا مڑ جواندے پاتے کئی اللہ فرم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی اللہ فرمائے انا الرحمن خلقت الرحیم وشخقت لها من اسمی زر رحمان ذاتیم رحیم رشتہ ما پیدا کرے دخپل نملہ میں والا حصہ ور کرے موصلہ وصلتہو سوک جدہ رشتے خیال ساتی زب دخپل رحمت سر رانیز دیکم ومن قطعہو بطتہو او سوک چے در رشتی خیال نساسی زبے دخپل رحمت نر جدا کما نسوک چے رشتہ کٹکی در دیر بے جرم دیو سخت گناہ دا لا تنزل رحمہ علی قوم فی قاتل رحم اللہ پاگا قوم باندی رحمت نر آوری پا کم قوم کے چے عدا سے بدبخت انسان موجود بھی چاگہ دخپل خپلوان سر تعلق ختمائی مڑ جواندے پاتے کئی لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث فمن هجر فوق ثلاث فما دخل النار نخير مسلمان دپاره چاغه د خپل مسلمان سره د روزه نه زیات خبره ترې باندې کی د روزه کې خپل قارته او سوړ کی د درې ورځې نه بعد تعلق ته سره بحال کی مړ جان دې تک را تک دې سره شروع کی کنی فما دخل النار د خپل ځتی راټینګ کړي دې مړ جان دې ور سره مغه رنگ پاتې کړي دې مړ شو وی دو ذخیر جہنمی لے جہنم تبزی دا ہر جمعی پشپ باندی دا ہر انسان عمل عبادت اللہ توڑان دی کی گی اللہ بزر دا علم نظر واشی چی دا کس عبادت گزار دے تاجد گزار دے نفلو نیم کڑے عبادت کڑے صدقے ور کڑے زکاة ور کڑے حاجی سیب دے دغران عمرے کڑے دی خدا دا چی و سردال کلی چی دا کس دا مورو دا خپل خپلوان سره تعلق ختم دی مړ ژوندی نشتا په دې یو ټکی باندې د سونه اعمال کرا زیرو ذره بر له اجر ثواب ورته نه ملاوي نو خپلوي کټ کول دا ډیر لوی جرم دی سخت ګنا ده زموږ د پښتنو په نس خبره باندې تړلې رشتې په دې خبرو باندې پاتې چې چېرته د ماشوم په سر باندې جنگ شر په هفتو هفتو نه په کلونو کلونو زموږ مړ ژوندي پاتې وي یا په ویړی په پوله په پټي باندې دیوال باندې پدې زمون خپل ولی کټ شي وي او تک را تک نوي یا دا چې زمون د مریض تپوس نه ده کړی یا د ماشوم صورت نه ده راغلی د مریض تپوس کول دا څوک چې لاړ ده ته بیا الله اجر او ثواب ورکوي وي څوک چې د مریض تپوس لاړ شي د ورځې په شروع کې دا څوک چې لاړ نوي او یا زره پرشي د ماښامه پورې ده د پاره د مغفرت د بخشش او د رحمت دعاګانې غواړي نو ګټه خو ده څوک چې ماښام لاړ مریض تپوس لا وی اللہ پاک تر د سهار اذان پوره د د پاره او یا زره پرشی مقرر کی د د پاره د رحمت د مغفرت د بخشش دعاګانې غواړي نو ګټه خدا ده ده مونږ ګلی الټا پدې باندې کو چې مونږ لران نه کرانه غه بد قسمت او کاغه بیمار ته بورزه نو زمون ټول معاملات مړ ژوندې د په بدل باندې دي نو چې مونږ بدل نالو بلکې کراله لا بیمار شو یا بل مسئلہ پہ خوش ورزو با تعلق پہ بحال کو کنی پہ دغه شپه باندې دغه بدبخت انسان دغه ډیر لوی خیر نه چې الله پاک هر څوک بخی د انسان بنه بخی نو کله چې تیرې پاتې وي خپل خپل وای کې رشتو کې چې بل ته زړه د قوم نه بخنو کې چې ما بخلې دې
یا تازیاتی کړي ورش یره مو بخا لکه دغه شپه روانه ده اسینه چې دغه لوی خیر نه بنده محروم شو دغه پیرس کې رانه شو الله دې موږ دغه پیرس نه محفوظ او بچ ساتي نو بنده به کوشش کوي چې دا کم لین دین معاملات دا غسل خرصول دی کې نوکری ملازمت مزدوری چې دا به د حلال وي او چې حلال رزق بنده وګټي د قیامت ورځ باندې به الله پاک یو بل سلورم تپوس دا کوي فی ما انفقتا بنده چې دا مال او دولت ته پیدا کړ نو دا دې بیا په څه کې خرچ کړی دی نو بنده به دا نه و چې زه زما د مټو ګټلی شوی مال دی اوس مې زړه څنګه غواړي هغه رنګ به لګوما نه تا ګټلی دی دا د الله طرف نه تا سره یو امانت دی اوس په دې کې د فقرانو غریبانانو له زکات حق ادا کړه او چې کومې زیاتې پیسې دي په جایز کارونو کې ولګوه همدردي کوه د خپلو خپلوانو سره د چم ګوان سره دغه روژه را روانه ده او دې ګوري بنده په خپل چم ګوان کې محله کې رشته دارانو کې ډېر زیات غریبانان خلک شته ګرانیم ده بالکل د نقد امداد ورسره وکړي یا وړو چینی ولوالي او لاس یې پې اوچت کړي چې الله زما دغه وسو دا یو صدقه ده په خپل دربار کې قبول کړه ور ویلېږه نو هغه چې څونه روجې نیسي څونه روجې هغه پې ماتوي د هغه څونه اجر او ثواب دی دا چا چې اوس امداد وکړو دغه ټولو اجرونو ثوابونه د له ځان په یو تن باندې د هغوی میلاویږي نو بنده چې کم مال او دولت وګټي خو دا به نه و چې زما د مټو مال او دولت ګټلی شوی دی اوس مې څنګه زړه غواړي هغه رنګ به یې لګوم نه اوس به هم ته پابند دی هغه ځینو کې به لګې چې کوم ځینو کې شریعت تاته حکم کوي شریعت تاته اجازت کوي دا به په فضولیاتو کې نه لګې کنی د قیامت په ورځ باندې به الله پاک تپوس کوي څوک چې خپلې پیسې په فضولیاتو کې او فضول خرچي کوي ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین د قرآن مجید مسله ده څوک چې فضول خرچي کوي وی دا د شیطانانو رونه دي رونه الله دې موږ ټول د فضول خرچۍ نه محفوظ او بچ وساتي او پنځم نمبر چې الله پاک تپوس کوي د قیامت په ورځ نو ماذا عملا بما علما بنده تا ته چې څونه حده پورې دیني معلوماتو مسلې درته یادې وې نو په دې خپل علم باندې دې څونه حده پورې عمل کړی دی نو هر سړي ته دیني معلومات شته د مسلو نو هر چا نه به د خپلو دیني معلوماتو باره کې تپوس کېږي که یا بنده وایي چې را علم نه زده کوم د مسلې تپوس نه کوم د قیامت په ورځ باندې مانه الله تپوس کوي نو الله به دې دا تپوس کوي چې دا علم دې ولې نه زده کوم مسالې دی ولې نه زده کولی فاسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون دا علم د خاوندانو تپوس کوي که تاسو نه پیږئ د قرآن مجید مسله ده جماعتونو کې مدرسو کې عالمانو تا سره بیته ولې نه کوله ته ولې ورلې نه تللې د دې مسلې تپوس یې ولې نه کو د قیامت په ورځ باندې به الله پاک بیا د دې تپوس کوي چې تا علم ولې نه زده کوه کله چې د قیامت ورځ شي دا ټول انسانان به درې ډلې شي په دریو حصو کې به تقسیم شي یوه حصه د عرش معلا خی طرف ته شي وی دا به هغه خلک چې کوم خلک نیکان خلک دیندار خلک خدای خلک د الله دوستان وي الله دې په دغه ډله کې نصیب دا خلک جنتیان خلک دي بل خلک هغه ګس طرف د عرش معلا نه بی دا انسانان کوم خلک دي دا د الله دشمنان دي کافران دي مشرکان بدعمل فاسقان فاجران الله دې د دې ډلې محفوظ او بچ ساتي او د عرش مخې طرف ته به هغه ډلې کومه ډله چې د پیغمبرانو انبیاء کرامو صدیقین شهدا علما دا به مخامخ ډله دا به د عرش مولا مخې ته ولاړ وي الله دې په دغه ډله کې شمېر کړي الله پاک دې پې د عمل کولو توفیق راکړي هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.